داشته صبح قدر منو لیدونکو سلامونه. د دې مهال مهم خبرونو ته خراب ماست. په سر کې د مهم خبرونو سر ټیک. د دوه هیدره می ناستې ته د غبرګونونو دوام دی. اعتراضي خوځښتونو ائتلاف وایي له طالبانو سره معامله له افغان ښځو سره یو خیانت دی. د نشه یي توکو او د افغانستان د کنګل شوي شتمنۍ له اجنډا سره د دوهې ناستې پای ته رسېدل. د امریکا د بهرنیو چارو وزارت وایي ملګرو ملتونو د دوهې په ناسته کې د ښځو د حضور تضمین کړی و. په تخار کې د طالبانو خپلمنځي نښتې له کبله یو کس وژل شوی او درې ټپیان دي. مرکزی آسیا ته د ملګرو ملتونو سرمنشي نه ورځنی سفر انتونی ګوتریش او د ازبکستان ولسمشر د سیمې د ثبات په هکله خبرې وکړې. او د روسیې پر وړاندې له اوکراین ملاتړ هالند کیف ته د F-14 جنګي الوتکو د استولو بهیر پیلوي. بشپړ خبرونه د دوهې درېیمې ناستې په غبرګون کې د افغان ښځو د اعتراضي خوځښت ائتلاف وایي چې له طالبانو سره معامله د هیواد له ښځو سره لوی خیانت بلل کیږي. د اعتراضي خوځښت ائتلاف یوې غړې په ایکس پاڼه کې د یو ویډیویي کلیپ په خپراوي سره ملګرو ملتونو ته په خطاب کې ویلي چې دا سازمان د دوهې درېیمې ناستې په جوړېدو سره په هیواد کې بشري حقونه له پامه غورځولي دي. د هغې په خبره طالبان د باور وړ نه دي. د افغان ښځو د اعتراضي خوځښت په وینا له طالبانو سره خبرې د ملګرو ملتونو دریځ تر پوښتنې لاندې راولي. دغه خوځښت له ملګرو ملتونو غوښتي چې خپل څو اړخي سیاستونه دې پرېږدي او د افغان ښځو ملاتړ دې وکړي. د یادونې ده چې تېره ورځ د قطر په پلازمینه دوحه کې د ملګرو ملتونو سازمان د افغانستان لپاره د هیوادونو د ځانګړو استازو او د طالبانو د پلاوي په ګډون دوه ورځنۍ ناسته جوړه کړې وه. دا ناسته د افغان ښځو د طالبانو ضد سیاسي جریانونو او د قومي او مذهبي اقلیتونو د استازو له ګډون پرته جوړه شوې وه چې تېره ورځ ماښام پای ته ورسېده. د امریکا د بهرنیو چارو وزارت ویاند ویدانت پیټل وایي چې ملګرو ملتونو د دوهې په درېیمه ناسته کې د افغان ښځو او مدني ټولنې د ګډون تضمین کړی و. پټل د سېشنبې ورځ د خبري کنفرانس پر مهال ویلي چې د افغانستان په چارو کې د امریکا ځانګړو استازو د دوهې په ناسته کې د ښځو د حقونو مطرح کولو په شرط ګډون کړی و. که څه هم د دوهې په اصلي دوه ورځنۍ ناسته کې د افغان ښځو حضور نه درلود، خو د دوهې په درېیمه ناسته کې د افغان ښځو په چارو کې د امریکا د بهرنیو چارو وزارت ځانګړي استازي رینا امیری او د افغانستان په چارو کې د واشنګټن ځانګړي استازي ټایم ویسټ ګډون کړی و. ویل کیږي چې د طالبانو په حضور کې د دوهې د دوه ورځنۍ ناستې له پای ته رسېدو وروسته ملګرو ملتونو د بندو دروازو تر شا ښځو او د افغانستان د مدني ټولنې له استازو سره څو جلا جلا ناستې کړي دي، خو تر اوسه څرګنده نه ده چې کومو کسانو په دې ناسته کې د افغانستان د ښځو او د دغه هیواد د مدني ټولنو په استازیتوب ګډون کړی و. په تخار کې سیمه ایزې سرچینې وایي چې په دغه ولایت کې د طالبانو ترمنځ د خپل منځي نښتې په پایله کې د دغې ډلې یو وسله وال وژل شوی او درې نور ټپیان دي. سرچینې د سېشنبې ورځ اشتصوب ورځپاڼې ته منلې چې دا نښته د تېرې ورځې له غرمې وروسته د تخار ولایت په چعاب ولسوالۍ کې د طالبانو د امنیه قمندانۍ په ودانۍ کې شوې ده. تر اوسه د دې نښتې لامل نه دی څرګند، خو سرچینه زیاتوي چې د چعاب ولسوالۍ د مرکز ټولۍ قمندان مولوي برهان الدین بدخشي او په دې ولسوالۍ کې د طالبانو زندان قمندان خپلو کې ونښتل. د ځایي سرچینې په خبره په دې پیښه کې وژل شوی طالب او نور ټپیان د برهان الدین بدخشي اړوند کسان دي. طالبانو تر اوسه په دې هکله څه نه دي ویلي. د طالبانو ترمنځ خپل منځي نښته کومه نوې خبره نه ده. د دغې ډلې جنګیالو یو څو ځله د کورنیو او قومي اختلافاتو له کبله یو بل ته مرګ ژوبله اړولې ده. تیر کال هم د تخار په فرخار ولسوالۍ کې د دوو ډلو طالبانو ترمنځ نښته شوې وه چې په پایله کې یو وسلوال وژل شوی او 15 نور ټپیان وو. د ملګرو ملتونو سرمنشي انتونی ګوتریش منځنۍ آسیا ته د خپل سفر په ترڅ کې د ازبکستان له ولسمشر شوکت میرزیایف سره د سیمې د ثبات په هکله خبرې اترې کړې دي. ګوتریش د سېشنبې ورځ په تاشکند کې د خپل حضور خبر ورکړی او زیاته کړې ده چې په سیمه کې د همکارۍ او ثبات په هکله یې د ازبکستان له ولسمشر سره خبرې اترې کړې دي. د
ملګرو ملتونو سرمنشي په یو نه ورځنی سفر منځنۍ آسیا ته تللی او ټاکل شوې چې له تاشکنده، قزاقستان، تاجکستان، قرغزستان او ترکمنستان ته سفر وکړي. نوموړی به په دې سفر کې د منځنۍ آسیا هیوادونو له چارواکو سره وګوري او همداراز د خلکو اړوند د اقلیمي بدلون له پروژو څخه لیدنه وکړي. ګوتریش به د شانګهای همکاری سازمان په سرمشریزه کې چې د جولای پر څلرمه د قزاقستان په پلازمینه آستانه کې جوړیږي ګډون وکړي. د هالند حکومت اعلان کړی چې هیواد به یې اوکراین ته د F-16 جنګي الوتکو استول پیل کړي. رویټرز د هالند د دفاع وزیر کای سالونګرین په حواله راپور ورکړی چې د دغو الوتکو د استولو لپاره اړین جوازونه صادر شوي او ټاکل شوي چې لیږد پړاو یې د سه شنبې په ورځ پیل شي. هالند به اوکراین ته 24 F-16 جنګي الوتکې واستوي. اولنګرین په دې تړاو چې په لومړي پړاو کې به کیف ته څومره جنګي الوتکې ورکړل شي جزئیات نه دي ورکړي. هالند د هغو هیوادونو له ډلې یو دی چې اوکراین ته یې د F-16 جنګي الوتکو د استولو په موخه د یو نړیوال ائتلاف د جوړېدو ډېرې هڅې کړې دي. څو میاشتې مخکې د هالند د دفاع وزیر هیله ښودلې چې ډنمارک او امریکا به اوکراین ته F-16 جنګي الوتکې واستوي. د یادونې ده چې تر دې مخکې هالند د اوکراینی پیلوټانو د روزنې لپاره خپلې F-16 جنګي الوتکې رومانیا ته استولې وې. اوکراینی چارواکو په وار وار ټینګار کړی چې د دغه هیواد پوځ د روسیې ځواکونو پر وړاندې د پوځي پرمختګ لپاره جنګي الوتکو ته اړتیا لري. قدرمنو لیدونکو، دا اوس زموږ مهم خبرونه. تر بیا د خدای.